دلته راغلی یو د حکیم تڼیوال پارک ته منګل ته ګوره زنګیدلی درومي منګل ته ګوره زنګیدلی درومي خمار خمار دی لکه بنګ دی پیره اختر چې راغلو ته رانغلې په تڼیوال پارک کې یوازې یوازې ګرځېدم په تڼیوال پارک کې یوازې ساعت مو تیر شو الحمدلله ډېر ښه راغلي شکر ووایي تڼیوال پارک ډېر راش ده ودان تلویزیون ګرانو لیدونکو ستړي مشي اختر مبارک او بختور شه په دې هیله چې ښه به یاست نن د اختر لومړی ده دلته راغلی یو د حکیم تڼیوال پارک ته له ځوانانو ماشومانو سره به خبرې اترې لرو هیله دا خپرونه تر پایه راسره وګورئ او ملتیا مو وکړئ ستړی مشي اختر دې مبارک شه مبارک شه ژوندی دی نوم دې څه دی نوم مې شخصي سکرواټا سکرواټا ډېر جالب نوم دی څنګه دی عید سره تیریږي الحمدلله ښه چار او پنج دی ډېر ښه دا راته ووایه چې نن مو کوم کارونه ترسره کړل نن خو د اختر لومړۍ ورځ وه نن مو دا کارونه ترسره کړل جوال خو وړي جماعته خو چې زه جماعت ارسدم جامه شوې وه چې روان شو شه دلیار کې مبارکۍ مبارکۍ وکړه نوره روغلي کلي ته کلنه روغلي سپارک ده لیدونکو ته یو څه ووایه شعر ورته وایې ټوکه وایې یا بل څه غزل به ته وایې غزل به ته وایې یعنې چې په ما خو ګران دی که بدرنګ دی پیره په ما خو ګران دی که بدرنګ دی پیره او یار مې تک تور لکه لونګ دی پیره وا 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 ډېر زکړم ورته خبره راته نه غږیږي زبر تکړم خبره راته زکړم ورته خبره راته نه غږیږي ستا تصویرو سره مې جنگ دی پیره ډېر ښه ډېر او چې پښنو کانې وشتله مزه چې پښنو کانې وشتله مزه نه چیرته کړای په ما ننګ دی پیره اوس یې منځلو طریقه هم نشته اوس یې منځلو طریقه هم نشته کمیس مې ستا په تهمت رنګ دی پیره منګل ته ګوره زنګیدلی درومي منګل ته ګوره زنګیدلی درومي خمار خمار دی لکه بنګ دی پیره ډېر ښه ډېر ښه ډېره زیاته مننه ښه اختر درنو لیدونکو دا مهال پارک شتون لرو دلته یو ځوان دی له ده سره خبرې اترې لرو نوم دی نوم مجیب رحمان دی للمی کلي اوسیدونکی اختر دې مبارک شه و ستا دې مبارک وي څنګه دی اختر څنګه تیریږي والله ښه دی ښه په خوشحالۍ سره تیریږي پارک ته راغلی یو ښه سه تیری تیریږي نن مو نور کوم کارونه وکړو بل ځای تللی وی که یوازې د پارک ته راغلی والله عیدګې ته لاړو وشه بیا عیدګې نه کور ته لاړو بیا دلته راغلو وشه ښه ساعت تیریږي ښه ساعت مې تیر کړ لیدونکو ته څه ووایې ملګری ته مو دا پیغام دی چې پارک کې ګاڼه ګوڼه زیته دو نو دوی باید ته چې یو نیم څه وي په څنګ سره ووهي که نه دوی بس ډایرکټ جنګ کوي د دغې شخړې نه باید دوی تیر شي حوصله باید دوی وکړي زما سره یو څه ملګري راغلي دي توابجان لیوال او سکی جان صاحب اشنا دي دوی فرمایشي نه ووایي چې ما مونږ خمر پکې واخله ډېره مننه خوشحاله اوسې ښه اختر ګران دوستانو دلته یو بل ځوان دی د حکیم تڼیوال پارک ته راغلی دی د سره خبرې اترې لرو نوم دی
نومي ايلجان اخلاقي اختر دي مبارك شه څنګه د اختر خديريږي استاد مبارک شه شکر دی وو ډیر ښه اختر ده د سولي اختر ده د پخه اختر ده ټول ملګری دوستان راغلي په خوشحالي سره او سهار مچو خپل انډیوالانو کورنۍ سره اختر مبارکي وکړه د دې وروسته په خوست بازار ته راغلو فرق ده اوس هم دا د خوست ځوانانو سره یو ځای اختر لمانځو ډیر ښه دوستانو دې تاسو ته یو بیر ډالۍ کوي په خاص توګه هغه مسافرو ته چې د هیواد نه بهر دي بیت کا لیدونکو ته وایي مننه یو بیت دی خو کشکې وخت ډیر وغه ډیر وای ډیر مویل خو یو بیت تاسو ته ډالۍ کوم او لیدونکو دا وایي چې ستاوي بیا دی بلشي چې ستاوي بیا دی بلشي چې ستاوي بیا دی بلشي په داسې مینه کې توان مړ دا به ډیر زیاته مننه خوشاله اوسئ دلته دو نور ځوانان دي دې به تاسو ته ځانونه معرفي کړي او یو ښایسته ترنم به تاسو ته وکړي نوم دی نوم یې شاکر الله چینار دی ډېر ښه ستاسو نوم یې عبدالخالق مجنون دی ترنم به وکړو دې ځوانانو ته ځکه چې دی موږ د وطن ځوانان چې دي ډېر شوقي ځوانان دي ځکه چې موږ د وطن ځوانان ښکلي ځوانان دي ډېر عمر وخت به کېږي زړونه به خفه وي مسافر به روغلي وي وطن ته څه وي زموږ وطن خو دا ځوانان دي ژوند کې دي لکه ببرای چې اوبه ویرې چې ډېرې ژوند غکېږي جنګړېږي دی دې پوره به زه یو ښکلی ترنم وکړم چې دی ښه شول شي ود ویشتم پورته دن کړم خلک ویشتلې مرغۍ زر زر پورته کوینا خلک ویشتلې مرغۍ زر اختر چې راغلو ترانغلې پتڼوال پارک یوازې یوازې ګرځېدم پتڼوال پارک یوازې ودانشتې د تلویزیون د ښکلي ځوانان ښکلي ویډیو ویډیو کوي میان ښکلي ځوانان ښکلي ویډیو عبدالخالق مجنون چې نه وي ټوله للمی بس راته اور اور ښکاري میان ټوله للمی بس راته اور بس ډېره مننه خوشحاله اوسئ ښه اختر درته غواړو بس تاسو ته ښه اختر غواړو مننه پګولیدونکو دغه د تاسو ګورې د حکیم تنیوال پارک شتون لرو په سلګونو کسان لبیله بیل سیمو دغه پارک ته راغلی دي پوری دو ګرامنا ی مو غریبی دو در لایا نه یم یانا جنا نظر مې دې نه باد دای کوم خوګه خاطر نه دې نه لرم پونی مش پا کې شوې را یاد پونی مش پا مستر ګډن ولاړ دینا تاسو تشویق دوستان وو یاری دی جگی جل کای خوان کی ټوټه دی ورکه شار بزی بو وینا پته می تی پاک زدگی لیم پل وړ غرو دی وشتم ورکه د کړه ما یاری دی جگی جل کای خوان کی ټوټه دی ورکه شمنګول لاګوینا وو خدایا د پوری غار سروای کی چې مسافر پاک وکم دی دنونا درنو لیدونکو دلته پاس راخته لیو هغه ځای چې دغه سیم په واسطه خلک له دغه ځای هغه خواته ځي دلته یو حاجی صاحب له دغه سره خبرې اتر لرو نوم دی اسلام ګل اداره ته ویل کوم ځای راغلی کونډه نمبرو نه کا ډیر ښه څنګه زړه خو دې نه درځيږي نه کا ډیر ښه څنګه د اختر څنګه تیریږي سات مو تیر شو الحمدلله کا ډیر ښه چکر وای تنیوال پارک ډیر رش ده ډیر ښه بس ښه اختر درته غواړم خوشاله ژوند من
ټلویزیون لیدونکو دغه وه خپرونه چې د حکیم تڼیوال په پارک کې مطالعه لپاره چمتو کړې وه. تر بلې خپرونې ښې چارې.